نن مسلمان قوم د دین د زده کړې نه محروم ولې دی؟ د هغې بله هیڅ وجه نه شي کېدی سوا د دې نه چې دین دوی ته عزیز نه دی، دین دوی ته خوښ نه دی. کومو خلقو ته چې دین خوښ وي، عزیزانو، د هغوی تاریخ که تاسو وګورئ نو عقل به حیران شي. اوس مونږ ته دنیا خوښه ده، نو دنیا دپاره مونږ سفرم کوو، دنیا دپاره شپې هم روڼوو، ورځې هم ټوله ورځ په تکلیف کې پې تېروو، ځکه چې دنیا راته عزیزه. دین راته عزیز نه دی، نو دې وجې نه مونږ دین ته نه شپرونه کړاو نه نه مرضونه کړاو، نه م ورته یو میل دوه سفر د دین د زده کړې دپاره وو. عزیزانو، دغه دین چې کوم زه ستاسو په مخ کې بیانوم، دا چې کومو خلقو را جمع کړی دی او کومو خلقو لیکلی دی، دا هغه زمانه وه چې نن نه زر کاله مخکې، نن نه دولس سوه کاله مخکې، نن نه څوارلس سوه کاله مخکې لاره نه وې، موټرې نه وې، جازونه نه وو، پیدا مزل او پیدا سفر یې. نو په زرګونو میلا امام بخاری رحمت الله علیه په روس کې یو کلی دی، خرتنګ ورته وایي. دی د هغه قوم سره تعلق لري او د دغه روس د خرتنګ کلی نه ده د مصر او د مکی او د مدینه او د بغداد سفرې په خپلو خپو کړي، او بیا داسې هم کړي دي په خپل ژوند کې چې کلي ته راغلی دی او بیا ورته پته لګېدلې ده چې په مصر کې یو سړی دی، یو عالم دی، هغه ته یو حدیث د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد دی، یو حدیث. نو د کلي نه بیا پیدا مزل شروع کړی دی او مصر ته په یو حدیث پسې تللی. تاسو اندازه ولګوئ چې ده به په دې لاره د روټۍ څه چل کول، ده به په دې لاره د شپې څه چل کول، ده به د جامو څه چل کول. په زرګونه میله په هغه دشتو کې مزلې په یو حدیث پسې. نو دا حدیث چې دا نن ستاسو په مخ کې د انتها درجې بې قدره دي، دومره بې قدره دي چې زده کول او ورپسې سفر کول خو څه کوي، اورېدو ته هم تیار دی، اورېدو کچر ته څوک وایي چې الګ الګ غوندې کې نه یو حدیث بیانېږي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو هغه اورېدو ته هم تیار نه یي، کیړی والی او د جومات نظر باروځئ څه چل دی الګه وایي دا وزګار دی. نو اندازه کوئ عزیزانو چې دا قوم چې کوم قوم د پیغمبر هغه حدیث اورېدو ته تیار نه وي، کوم حدیث پسې چې لس لس زره میله پیدا مزل امام مسلم او امام بخاري او امام ترمذي او امام ابو داود او امام احمد بن حنبل غوندې کړي، لس لس زره میله مزل او دا حدیث یو ځای تراجمه کړي او نن یې تیار انوړی تا ته په خوله کې در منډلې ده او تیز د کول خو څه کوي اورېدو ته هم تیار نه یې، نو د قیامت په ورځ به
دا دی حدیث مالک چی دی اغستا شفاعت کولو تم تیار نی. تاسو با پدی تمہی ای چی دی قیامت پا ورز با زمون شفاعت کئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نزو چی دی خپل زمانی امت گورم او ما غندی روسیا و گنانگار و ترمخی او پلیت دابم پکی ولاری نو پیغمبر علیہ السلام بوئی چی تاسو اغا امت یہی زمان چی زمان دا حدیث اعلان بوشو اور دو تبیم تیار نوئی نو زنن ستاسو شپارس کو لتم تیار نے. قرآن کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدا اللہ پا مخ کی دعوہ ہو کی پا عدالت پروردگار کے با کیس دائر کی صدا و بو وقال الرسول یا رب تاسو مونگا طول با ولاریو داس یا رب تا یو ورز بای او چند ورز بای. قرآن ویلی دی چی اگا یو ورز با پنزو زرا کالی او سند پنزو زرا کالی بای. علماء لکی چی داس پنزو زرا کالی بای چه داغی قیامت یو کال بد دی دنیا دا 50,000 کال عمره